مونا درنو لیدونکو د افغانستان د اقتصادي وضعیت په تړهو باندې په د روسیو کې د نړیوالو ریپورتون په اساس یو ځان دښنی راپور تشو دي هغه جمعنه نړیواله ټولین له افغانستان سره کړې د اوستاسې کاریګي چې د مرستو لاړ خزندې د افغانستان حکومت تر نوې بودیجه هم د اټکافي برابر کړی ده د هغومرسو پر اساسې پټوکیو کې افغانستان سره شو دي خو نړیوال ټول منتظر دي افغانستان نوې حکومت سره دول پلان د فساد سره د مبارزې او دارګه د افغانستان د اقتصادي ود او د هغو پروژو په تړهو دوی ته ورانګي د دوی مرسته په غبنڅد بن لګيږي 2014 کله د انتخاباته لنجه هم د افغانستان اقتصاد له ډېر ټکنې او بللسو او خورا ځند په کیراغي پنګونه په پا کې ډېر رقم او نور هم له افغانستان څخه ډیرو پنګول خپل پنګوي سلی لوی پنګول یا لوی شرکتونه افغانستان ته بهرنی په 2014 کې ایران غلللې نوې حکومت سکل راغی لمړی جنمه دا و چې د اقتصادي بیرته په خو دري او اقتصادي خوذک سي 2012 د 12 او تر مخکې کلون په افغانستان کې و هغه به بیرته افغانستان تر ولې او دی برخه کې دوی هم نړیوالو تسترګینې ولې دوی هم خپل پلانو ته داسي شاریکوي سي و به کول شي بهرنۍ مرسته او پنګ افغانستان تر جلب کی سره لسی نن سبب نړیوال برخه کې نړیوالو اقتصادي خوذختونو ته مثبت نظر باندې کتلکیږي او تیل په نړیواله کچډیل ډیر ارزانه سیږي خصوصا په لوډیس کې دیته دیو مثبت فاکتور په سرګمڼه کتلکیږي سه اقتصاد اوس په خوذخ بند راوسی دا افغانستان کې متاسفانه تر اوسه لږه مثبت بدلون څه هم د څه قریب ډېر غټ نه د پورتې شوی خو نوې کال ته څه هلی څه تمشتا پدی بنې په باس کو درنه بیل من د رسره د کابل پونتون د اقتصاد پونځي مشر ډاکټر صاحب سید محمد ټینګار د سوداګری په افغانستان کې د صنای او د صنعت کاران د ټولنی امرسیال جبر صافی صاحب او د ایسای اداري امرسیال محمد ابراہیم شمس صاحب په لوري وډه ملمنو ته خره خلاصوایما دنګر سب 2016 لسې افغانان په لرله کې د نورو ستونزو د اقتصادي اړخمو ډیر د کډکیچونو یا لستونزو ډکال وو هر اړخه پکې مشکل سر مخامخ وو بلخره اوس ډیر داسې پروژې په ټاپولړ دی بیکاری کچپ کې زیاته شوې ده اقتصادي واده پکې 2 تر 3 فصلو کې واسي یو وخت 12 فصلو کې یادیدل دلایل څه دي د کاول نیوز لیدونکو او کارکونکو ته ښه نیکهاله سلامونه وړاندې کوم تر ټولو د مخه باید وایم چې داخلي سیاست د خارجي سیاست داخلي سیاست زی ژوند ده که چې په نړیواله کچه په بنډی له خلاص کوړتو ګورو ولسمشر ډیر اړتیا و دوم ته سفرونه کړی دلته تعهدات تر لاسه کړی دي روابط او اړیکې ټینګېږي له بلې خوا په داخل کې ستونزې او پرابلمونه دي نړیوال خپل ټول یواز تاسو تعهدات کوي تر کوم ځای چې خبرې مثلا نړیوال بانک را و خ وترم او جون پرې پر خپل پلانونه نه جوړي او د افغانستان سره هیس ډول مرستنه کوي چې ځکه دوی د دې تر سرګې پلار دي چې ژر تر ژره نوې کابینه ماریفی شي د اعتماد راي واخلي او بل اخر هغه د پارټر په صفت بیا د هیوادونو سره خپل اړیکې جوړي کی او تر څو چې مسول کسان معلوم نه وي نو دیم رستي هم نکوي اور داس نور د نور او کومک کوین کې هیوادونه دا لوی لامل دی لوی د غی داد د دا بلې خاص خبره فرد محورې وسم لري افغانستان په حکومت کې شته مثلا هرڅه د شخص له نظر کېتل کیدای چې کدا شخص دلته اډا کار کوي کدا نه اوس نو نړیواله ما ما سیاست کوي ساده شخص نه نو موږ نړیوال حمدیت ګوري په هر ساحه کې چې د مرستي کوي له هر ځا ته هر چاسر شتوی البته پارټنر د خپل اړيکی جوړوي او هغه تا شخص به خې مهم دی چې البته په دغه ودو سره بیا دوی خپل چلن سموي مطلب اړيکی جوړوي هغه د پارټنر په سترګو تر کېټ کې کېږي هغه اېدادات او کارای لري چې دغه سره پرمخ کارونه بوزي او نور سره پارټنر پاتې شي او کنه مګر مشکل دلته دی چې ولسمشر دلته یعنی ریسی دغه ولسمشر او ریسی اجرايا داس معلومات خلګوي چې د دې پټیمونی کې مشکلات دي <تصفح> خپلې کې مشکلات لري دوی تر اوسه په دې نه توانی دلته چې په دغه د کابینه معرفي کې او یا کې معرفي کې هم د دغه پر اساس ته یعنی د روابطو پر اساس ته د زوابیتو پر اساس نه ده او درځله داسې ګنگوسي او حوازی دي او خبروي دي دا هم همغه مسلتي کابینټ لکه د ګرځې سفوهخه چوه او دا ټیم هم د دوی ټیم نجروي ګویا دا بل اخر د افغانستان د پر مثبت یا مثبت نه معنی او ځان نړیواله ته محمد لریم دغه مسایل لا کورونی مسایل بالکل بالکل احمد لری کلش په داخل کې ما ویل چې خارزي سیاست د داخلي سیاست زیږندل کلش په داخل کې پرابلمونه یو ستونزې مشکلات وي خله اثر پر خارجي دغه باندې هم قرضې دی به خپل اهداف هم دی ترڅو چې خپل اهداف ته ونرسيږي یا تر یو حدا ونرسيږي دی کومه کومه هم نکي مرسته هم نکوي اوس کسرې هم دغه برخه ته اشاره کوي تحلیلدار سي زین کسان وایي باور کوي سي نړیوال ټولنه خپل خپل موخه لري او سه زندولي د خپل امراسي حکومت تر مختلفو شهرونو لاندې رول ایو د لیډاول کیستوري دوی غختنې په پام کې ونیسي بل هغه کمېجملې افغانستان حکومت کړی دی غوته څومره وفادار پاتې کیدی سي هغه پلانونه څومره دوی د اشخاصو په سیرو کې را برسر کېدلی سي څومره دا مسله رښتینې ده هم دوی خپل هدف لري تر څو شیخ خپل موخه تنه رسیدلی تابان کومک نکړي هر هیواد ځان ته مليګټلری او د خپل مليګټ پر بنیاټ باندې تصميم نسی د هر هیواد دغه د رهبران یا د مشران البته مليګټ ته په لوړ تخکه لوړه تخکه ورته پروت وی اهمیت ورتلري نو نړیوالت چې د اهمیت لري مشته هم لري نړیوالم پر همدې بنیاټ باندې تصميم نسی چې د خپل موخه ترلاسه کولای شي خپل موخترش درلای شي او کني سره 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 چې تبيده چمرسي نه کې یوازې ته شو ودی کوي او د بلی خاص د هم مهمه ده چې دا کار په ساحه کې د دوه پارټنر څوک دی هغه آی اورټیالري د شمدیریت خاوند دی د دوی سره اړيکه جوړولای شي او بل اخر نه سیاسي سیاست دراکري ورک لري شي سواغله او سره کړه چې دغه دغه کوله شو کني شي کوله کداغه ښکاريي او توانوي پکښنه وي توبېده خو به د علاقهمن نګیدم من نن اوس نړېولم د تصور ورکېد افغانستان په چارواکو کېم د لیکټر لګه د اقتصادي وزیرانو د پارلمان د خپل ویناوي وړاندې کړې دویم د اشاره ورکړې سیمرست به کمیږي د دې سبب دوی خپل خوبانی ودریږي خپل پلانونه لری سه د افغانستان وای ډیډ کیو لدی اړي اقتصادي ودا رمن سکو نړيوالم دا اوس افغانستان سره نړيوالم را سي کمې شي د اقتصادي ودا فکرو غورزيږي د اندخني 2014 بلونډي کی را ډیر شولي سره لز دلتا ډیر پلاښت تبلیغات روانو خو بیا هم د افغانستان حکومت هم دا منل سي اوس ځان په دې مسله کې راغلي دا بیکاری ډیر شوه دا صافي سبدا د توليد او صنعت په ډګر باندې څومره دي حالاتو تاثیر کړی دی اوس کم کم حالت کې دی بسم الله الرحمن الرحیم محترم د اقتصادي پهانسې استاد او د دا ايسي اي داري محترم مووین سبوتا سټول او کارکون کو محترم لیدونکو ته سلامونه او احترامات ورانږد کوم زه که څنګه چې په افغانستان کې سرمایګزاري خصوصا د صنعت په برخه کې د زمونږه سیاسي حالات یا چاغه د رهبری په لاس کې دي او دوی څنګه کولای شي اقتصادي پالیسی او د سیاست خپل او د امنیت لپاره په ټولو برخه کې دوی پالیسی جوړه کړي او په دې باندې عملی قدمونه کې د خلکو سره چې وادي کړی هغه عملیکي کلچ عملیکي د زمونږ صنعتي زمونږ په سرمایه‌ګزاره باندې مثبت تاثیر تا کړی کلچ خپل منځوک دوی یو په بل اعتماد لې کشمیر کښل کتروس چې زمونږ تاسو وې چې څو مشتې ریګي کابیناته یې نیډه چې څو مشتې د باستد د ډیر لسو ورځې کال مونږ د بستا یعنی د سرمایه‌ګزاره او د تولید او د بیکاری باندې هڅ باندې پم باندې منفی اثر اثر کړو دا دوی پلاسه کچیر ته دوی خپاله سي جوړه کی او خپلان جوړ کوي او بل سره لاس ور کوي د افغانستان د اقتصاد لپاره منځم په لوم نوول لري او هغه ملي کې نوزمون فابریکی به هم ورش کوي تقریبا تقریبا د 350 400 پورې زمنګه په ټولو تولیداتو باندې یعنی منفیت تاثیر چوله مونږ د 350 400 کارګرد لاس ور کړی دي هم دغه سه ماون سب نه سه چې د دې راته راته باید په دې اړه سوده رینې وکال کې چې څو پارکونه په افغانستان کې افتتاش وشي دا مدوړه پارکونه لوه ګر کی پارکونه سنجداره کې او په جګر آباد کې سرشېچ توزیع شروع د شیخ نصرې پارک چې برق ورغه باید خرڅ سرمایې گزاري کړي نور په کندهار او هرات کې دویمه برخینه دغه د باید په زرهاو کسان راغلي وو دوی فعالیت په دې رینې وکال کې شروع کړل ولې متاسفانه هم د خپل منځ کې راکشمکش هم دغه چې مونږ په خارجي سیاست باندې منفیت تاثیر چولې هندغه د چزمون په اقتصادي حالت باندې منفي تاثیر اچوله هندغه د چزمون په امنيتي له هسباندي په امانيت باندې هم منفي تاثیر اچوله نو دا په خپل رهبري د رهبري په لاس کې ده چې دوی څومره مطمئین و شي او په با دې باندې کارو چې هغه مرسمونه ماس به طرف تاسو د ری افغانستان د تولیداتو برخه ډیر رستر نه بلل کېد نور هیود د دیرش د چلوخ فصلو کې دغه حالات منفي تاثیر کړي دا څومره بللی شي مثلا څومره کسان کې دیش بیکار شوی یا څومره تولیدات د افغانستان رقم سوی د تولید هم سره د ډیر کم څومره تولید ډیر کم ده په ټول برخه کې تقریبا زتا ویل شي چې په افغانستان کې د هرات نه نیولې او سرو شو چې د ډیر زرنا 35000 زرنا کسانو پوري ده ا م د کارنه به طرفه شوی دی هم د خوواز د صنعت په برخه کې هم دغه چې هغه فابریکو چې ډبل شیفت یا درې شیفت کار کوي هغه دوه تر غلي یو تر غلي دی خصوصا هغه شرکتونه چې غوډه البسی فابریکی وي د پای فابریکی وي چې هغه کنستراکشن کوي او د دوله سره یا د نورو ادارو سره دوی قراردادونه لري په ټپه باندې ولاړې شوې دری دریدي بزګر ټولو برخې تقریبا منفیت حاصل کوي د ډیر زره ی ترڅوګ زره پولیس کسان کم شوي د عمر تولیداتم رقم سوي بالکل بالکل او بریکس واردات نو دي د افغانستان د په صد پر بل منفی زرباده من ډیر زیاته د 2014 کې شپ سه څنګه په پنګو نه وای چې بسم الله الرحمن الرحیم سلام د فصته مسافی سره تاسو ته ټول وای دون کو ته وړاندې کوم 2014 بېدون د شک نه ده د د تیر نظام حسن د طالبانو د وخت وروسته چې کله 2001 په پای کې نوې حکومت راغله هغه هم یو بداسي افغانستان کې په ټول برخه کې په اقتصادي برخه کې سیاسي او امنیتي او ټولنیز برخه کې یو بدلون او یاتند نه څنګه د 2014 کال څخه الهغه ماګه سره مونږه پر تله کوو په دې معنی باندې چې د 2014 کال کې هم د ټوله پروسي انتقال مرحله ته لاړی هغه निजामي قوا او انتقال او هغه په افغانستان کې د حکومتداري موزه یا مسولیت افغانستان حکومت ته یا د روان وختونو د پرد افغانستان حکومت به خپل خپل او جمهور پخپل پلانونه او خپل طرح باندې باید نړیواله ټوله نه تزان وراندیک او دا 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 تا حضور ته ورکی نو دغه هغه سلسله او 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 کرنی وی چې تاثیرات درلودل په افغانستان کې او خصوصا ده خارجي کووډ ووتلو با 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 موضوع افغانستان کې هغه نو دغه خپلغه تاثیرات پر ټولو برخو کې زمونږ د ژوند په ټولو برخو کې یوازې اقتصادي برخه نه بلکې د ټولو موضوعاتي یو څه ټکنیک کړه اریزمن نکړه چې هغه ارقام هغه څوک نه په کوم برخو کې موږ مشکلات ولیدل څومره حکومت په دې برخه کې په استلا باندې هغه هغه اکتیو چې تا تا هغه وکړه ټول هغه ټول باندې هغه شو نو ځکه دا موضوعه نو بل ارخ نه چې بیا سړی په باندې هغه یو کېو یو نظر یو کې هغه د دې چې د نړيوال هم اوس په افغانستان کې د 2016 سم کال یو بیل مليار غني <applause> چې دا غا تاریخ ته چې نور به حکومت په خپل ژوندو په خپل په خوبه دریک حکومت چې کوم ژوند هم د خپل خلکو تورکې او هم نړيوالو تورکې دای باندې بې 2/3 رقم باندې 2/ د خپل دغه ژوند عملی کې کاغه په حکومت د ری کی کاغه په ټولو برنامو کې نو دا د نو نو دې نقطه ته چې موږ ګورو نو ځکه موږ وایو چې 2014 سم کال کې چې هغه هغه کې دومره ډیر زیات لاس تر ورونه افغانستان د اقتصادي دوه دی د پرمختګ د خلکو د کاروبار یا د خلکو د روزګار برابرول په هغه باندې نه وی لیکن دا و چې برعکس منفي ولیکن دا و چې نړیواله حکومت د افغانستان ته وی افغانستان خلکو ته ویل چې تاسو باید نور خپل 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 ګټه او ثوان به تو پېژنې <متحك> بايته سود اخپل خل متابعت حکومت باید جواب دي هغه کوم حقوق چې واقعا د افغانستان د خلک بوده د خپل د نظام نه د خپل د حکومت نه کوم غښتنه دي هغه باید حکومت مکلف دي چې نور اورته وران دي کا هغه <متحك> <applause> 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 یا څومره سره په اړه خاغه ارقام چې 2014 سم کې بنګور کاغه د تیر کال په 2014 سم او 2014 په پرتلوان تقریبا 15.3% په صافي سره اشاره کړې پخې ټټواله راغله لیکن اگر ارقام دي چې اغه په افغانستان په مختلفو ادارو کې د پنځه چوه نه راضي او کال په <applause> کال باندې خپل ځمونه ثابت وي چې زما د عمره پنګ د دوه عمره کسانو تکار ورکوم زده مو هغه کوم نو پهغه سلسله باندې د کمواله راغله او د کمواله چې 2014 سم کال په فایل کې دنه دل دلدو... دا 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 یعنی بلک فکر ډیر زیات کيده ته شو شنو دخل کو سره ډیر زیات او مختلف دله د ډیر زیات پنګ وو تیم د افغانستان خاصه خصوصا هغه دوراني پنګ چې په افغانستان په اقتصاد کې وا هغه مطلب اوس هم د کومه پنګ چې دا مثال دوراني حالت کې ده یو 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 وخت کې په افغانستان کې بیا د دوراني حالت په اړه کوم کوم مملکو سره چې دا سوداګری زمنګي یا مثال کوم زینا چې دا زمنګ سوداګر اقتصادي مرحله د دوراني کې نو ممکن بعض زینو کې هغه تعلق په حال کې و دروړلې وه چې مثال پیسې په بانکونو کې یا په خارجي بانکونو کې په نور زینو کې ویل چې ښه اوس بس بلګ انتظار اوس د پیسې د مالتۍ تر څو پور برته شرایط په افغانستان کې په شکل باندې منظم شي د اعتماد او د باور ورڅ چې موږ بیرته خپل پنګي راوړو نو موږ وای چې هغه پنګا هغه پنګا چې وتلې واغه په دمانه نه و, و چې هغه افغانستان نه وتلې او بیرته بلځ کې پنګا چونه پېښه وو نه هغه په موقتي شکل باندې وتلې او سمه امیدوارۍ ډیره زیاته ده چې دغه پنګي بیرته افغانستان ته راشي او بیرته په افغانستان کې ډېر کوم پوتنشل موجود دي چې کوم ظرفیت موجود دي چې هغه په دغه 13 ذریالاسو کالو کې هغه باندې کار وشو هغه خلکو ته مطالعہ وشو هغه خلکو ته معارفې وشي چې په افغانستان کې په دغه د غبرخونو کې ظرفیت موجود دي په دغه ځی کې سرمایه موجود ده نو راشي تاسو د مختلار شي وضعیت څنګه ده طول هرڅه تړلې امنیت سیاست پوري دي باندې یو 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 بتلون چې راغله د سید منګ د شاهد وی چې نظام کې نظام په یو رئیس جمهوریت یو رئیس اجراییه طاقت نظام نه ول کی هغه د خپل تعریف لري پاسات قانون کې چې باید پخ کابینه وی فار کې ټول قوا یو په خپل ځای په ځای باندې او مشروطه غو باندې فعالیت کوي یو منل شوی نظام تعریفي لیکن یو بدلون چې په افغانستان کې په دغه خصوصا په دغه څومره وختونو کې قتل کې هغه د خلکو کوم اعتماد شیدای چې اوس هم خلک سيد بعضي مسائل به موجود وي لیکن یو باور یو اعتماد شتا یا امیدواری شتا چې نه ممبا دغه کوم قدمونه چې ستونزو سره به وجود د ستونزو نه غدي خدا به ودان دي اخسلکیږي خصوصا د نړیوالو ژوند د افغانستان د غد پاره سید یعقوب اغه اغه مست چې په خوای کول با په پټو سترګو باندې به با حکومت یا مثال خپل الله رت لار باندې به با مصرف کوو اغه سی بني لیکن اغه تعهد شته د افغانستان سره نن موږ نړیواله ټولنه خصن په دغه پرې دومره وختونه کې درېسب جمهور چې مختلف سفرونه او اقتصادی د اگر کی, اغن کی. پا او هم په اقتصادي د اگر کی هغه جن نه چې وی هغه د اغه اغه ټول خلخ باید نو دغه امید یا امیدواری جوړه شوی ده په موجوده وخت کې او خلک مطمئن دي او امیدوار دي چې نه دغه کومې جن نه چې د پالیسی په طرح کې حکومت کړی نه یا وایي چې وزیر صاحبانه خبره کینه بلکې د حکومت کوم لوې پالیسی چې د پاغي کې زمنګ اجتماعي پرمختګ اقتصادي پرمختګ امنیتی په چارو کې په ټول برخه کې کوم پرمختګونه ته اشاره شویده هغه په خپل امني بړ دغه کینو په دې رابطه باندې من من مطمئنه یو چې ان شاء الله پر رښتیني وخت کې بعد دغه کوم خاليګا ویچي دا د خوشبينه اساس بیت د حالت خوشي د بهر سره ګرځي ټینګار سپ د نړیوالو لاړ خسي وګورو د بی اعتمادۍ څومره داسې یا د دا اعتماد او د بی اعتماد ترمن فاصله څومره سره نړیوال کېدې شی بیرته وغوته وګرځي افغانستان تم راسته کله چې نو حکومت جوړ سو په مغلومړی څو نه یو کې دم نړې وال ټوله نیلا نو څومګم راستي بیا له افغانستان سره کیږي موږ جنني او دا دا خوصه پوری حکومتې چارواکي سره سړی سر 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 شخصي خبرې کوي غږیږي ټول پروژې درولې په یو ډول باندې دوی منتظر دي څو درې څکی څومره د غواټن دی مرالسې ور کړې او د اوسنی حالت رم تبيل اضافه داخل د هوا د ان پموش پر اړدر تر دې راه ده تر دې راه برېد د ځکه چې دلته نه خالي وي دلته امنیت نه وي دلته مثلا مش په د کابینې په سر توافق ته نه رسیدلی دلته مثلا دغه د ټیمني جوړ نړیوال هم په دې اعتماد نه کوي هغه تر په وادي د وادو په شکل پاتکیږي عملي ګامونه نه پورته کوي د بلی خاص خشمګورو په د ورژده واټن کې مش ټټکو ګامونه تاړتي نه میشته یي لسمه شي کیږي تر اوسه مش خپلې کابینه نه د دې ان کړې تر اوسه وزرانون د اعتماد راینه دی افسه اغه وزرنام دغه د سرپرست په توګه ژوند کوي او هغه هیڅ احساس د مسولیت نه کوي د هیوادنه بهر ته نه وایي سرمایه وزې په د 2014 کال نو را هیڅ تر دا اوسه پوری بلکې په لوی پیمانه ماشينري هم وتریده <متحدث> <متحدث> او دا وست تاسو خبرياس مثلا د په دبي کې چا کانال مثلا دا کیږي دا غل پر دغه ماشينري په مکمل توګه وته لیداته ټیلرونه مکمل دغه اغداز دغه دا یواز دالان تختید وینه وړلته دغه چې نوړ کېږي به مساریف کوړي ولې هغه هم تللې د خلک زی په دبي ته وړل کېږي دغه زی دبي ته وړل کېږي په منته ورک کار کوي دا, دو دو دا, دا. او د پرواز فکر کوم چې د اتر نظر ډالره ګټه کړئ پیسې درلاس کې دلته کاروبار نشته او ورځ په ورځ دغه کاروبار په خوا هم په کمپاینونه او په ډیټا په ایمانو د دې کاري کچلوره او نور هم په شی ورځ په ورځ ډیریږي د بلیخه ماجر سي له حسا خارجی څوک چېب کانټ لري د غل لري په دې خبره کې خارجي هوادو ته وځي اوس دغه وطن ما ولدي مرسته دی ور کړې او د اعتماد ترمنسومره دک مثال حکومت جورسي کابینه جوړسوله کله شي د بیرته نړیواله د باور وکړي پرسر سره کاملن ک چې ته وکم حکومت جورسي په دغه بار چټا ګامونه واخیستل شي او یا لکه خه یا دغه یعنی هر مشکل باید یو حل ولري یا خېوی بیا یا نه لګېوی بیا دا داشه مکمل خېوی خو موږ دغه حالت دغه بشباتي نه دغه سردرګومې نه دغه دغه راوژ او کله کې بیا موږ کابینا معلومه سی حالت بیا نړیوال هم ګوري شد د سبات شته صحیح د او کله چې دا شبات موجود شي دا کابینا را جوړ شي د دې لپاره د کېدې په امنیت باندې هم مثبت تاثیر وکړي کلچ کارور برته شروکېږي او خلګته وزې پپې د کیږي په صورت کې دغه د هغه چې پام نه تھے مصباته شرکي مانه نوروسم بیرته درته وګورم صافي صد دغه پنګوال سره تاسو خلګې تولید برخه کې بوخت یاسي د خوشبيني د راتلونکي په اړه په افغانستان کې پنګونو کې پراخي کې او دا پنګونه زر و کې افغانستان د اقتصادي واده برته خونه کولو تور ګرځي یا تاریخ شي څومره ده ګوري تر کومه چې زما ګا عم دا غ دوه کاندیدان چې وسټول افغانستان رهبری د دو دوی پلاس کړل چې دوی په خپل اقتصادي پلانونو باندې په خپل کانفرنسونو کې یا جلسو کې د خلکو تېمینان ورکوي چې موږ ټوله نه هم څو زری څو زری د دو دوه سر ولید او د دو دوی برنامه و اوریدل کچیرته دوی پرشتیا سره اولیت خپل افغانانو ته ورکړي دزمو 2005 نه دی تقریبا کله چې چی چین او پاکستان نورمال کوند د 12 ضروری د چمن باید د خارجانو سره د ام سايګان سره خیاړی کې ولر او غو سره اقتصادي پلانونه باندې خبري وکي وک هو ټول مهمه خبره ده چې مون باید د خپل افغانان د پر اولي پالیسی ولر غره پالیسیک چې خلک مجبور کیږي د افغانستان خپل ماشينري او یا خپل پیسې وباسي خارج ته زیات سرمایې گزاري کوي دوی بیرته مطمئن شي په خپل ملک سرمایې گزاري وکي کله چې افغانان خپل سرمایې گزاري وکي او هغه خلکو چې کړي سرمایې گزاري دوی ته روښ تر افته سي به خارجان به چینایم راځي به پاکستان هم راځي به عرب هم راځي به هرڅوک راځي په دې ملک سرمایې گزاري کوي خپل ګټي ګوري زما غوښتنه امده غلا او امید زما غدا غده چې وڅ تقریبا څو زره د رییسب جمهور سره مونږ رسمن مکتوب ورولېګه 2000 تقریبا وه او هغه سپرته داسې ویل چې ما ته یو دوه دریمه شته وخرا کړ تر څو پرسمون کابینه هغه و سکتوري وزارتونه چې سکتوري خصوصي دوی په تړاو له ریدا وزیران به هم راشي به مونږ تاسو مکملون شست ولرو او هغه برنامه چې زم ما د افغانستان لپاره دی د افغانستان لپاره ما جوړ کړی هغه دويته مکلفت او خوځپي به ورکو چې هغه عملیکي او استاذ او خبري او استاذ هغه په شنهادات د ډیر ټولو کې سر پزایکو او یو د افغانستان لپاره پالیسی جوړه کوو دا خوشبينه کلی سي ولسمه شارغې لوړ مراسم تر سره کړل لمړی او څلور پنځو ورځې کې تاسو ورغوخته وایسته ورغوخه تاسو انده غلته یومیزه مسره وایلسي ډیر زيات خوشبينه و وس خوشبنی کومه کچا کې خوشبنی اوس په کډ مشکل پدی کې دی, دی چې کوم یو رزی یو ساتم د لاس ورکو د افغانستان د اقتصاد لپاره زمونږ په ټول ملک باندې منفي تاثیر کوي زمونږ په خلک بیکار کیږي زمونږ خلک د جنگ طرف ته تا ځي تاسو لاشه په کابل کې یو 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 مرکزی خرده چې هر نه هې ته یا هر یوځیت تاسو تا لاشه روزانه څومره جنۍ جرمونه کوي هواي مليڅدي او عوامل بیکاری او د اقتصادي مشکلات دي کچیر ته مونږه زړه تر زړه خپل ملک د خپل خلکو لپاره یا د ټول نړیوالو لپاره یو پالیسی اقتصادي جوړ کوو اول دلته اعلان کوو دا غنه ورسته به خرجندو راشی په افغانستان کې تاسو سفر د سرمایه‌ګزاري وکړي بل د ماوین سمون یو ځل تر کې ته موږ سفر کړو کله چې دا خلکو سره کیناستو د جغرافي موقعیت نه یا د مارکیټینګ نه د افغانستان ډیر خو بل چې بل د سرمایه‌ګزاري وشي ولی اټمال په زموږ په وزیرانو زموږ په کابینه باندې چې هر وزیر بل پالیسی لري او یو منځهمه یو پالیسی په پا حکومت کې نشته چې د ریاست جمهوری له یاده حکومت د رهبرین اغه ټول وزارتونه دا ورکوړي او هر وزیر مکلف دی چې دغه پالیسی مطابق کوم مسولیت لري هغه ادا کړي که خارجي سرمایې ګزاري کډاخلی نو په دې له سره امیدوار یو ول غواړم دا چې زړه زړه باید پلان جوړ شي که چیرته پلان جوړیږي نه خلک پاتکیږي خلک سرمایې وړي خرجې که سرمایه ده نه پاتکیږي نه چب کې ساتي و تاګ تجارت په 2014 سم څومیشته مخ ګور اعلان وکړي چې ډیر شپې سره په دوبه کې د ټولې دنیا سره مې گزاران نه دیش په سر پ ترکيا او په دبي کې افغانانو سره مې گزاري په دواره 2014 سم کې کړو یعنی د دېنه سره مې وړو الټه کړو نو کچیر ته بیرته سیستم جوړ شي پالیسی جوړ شي خلک په خپل کابینه باندې اعتماد وکي کابینه چې د خلکو ته اعتماد ورکي چې راشه په افغانستان کې سره مې گزاري کا غا لشي نوته دغه په وړاندې د ننن مونږ وو مننه ډېر ژه تودا دي سرمایه وړل حلته مصرفول یا بوختول کاروبار بنیا چولې دی به درې اسلام دغه انسان له دې کې دوه مې سیدل ته حالت خوشي وبېرتهغه نقدي بي سي ځان سره وروړي یو لنډه د ما خلوبې ته په همدې موضوع باندې خپل بحثه دوام ورکړو